Durante de luglio. Da cosa mo poi ci Johan che te dava la ravano fatela non hai bande a chiamat colo no non hai vuota cosa cuce han certo e ci dicono che ne pure quelli che dava la ma te ha dare la zona e han mam da sta cosa era da giù په ټنګه کې روانو نه دې ته پوزو کو چې خان دې فاتحه کې خلک سګري هغه دې خو ته مړي په حق دعا وکيو بیا دې مړي په بار کې یو څه خبر یو نو دې چې لاړو بیره وړیر د خان نم وړاندې دا یو کوي لاسونه په پورته کړه لاسونه پورته کړه دعا خو شو خو اوس ښه خبره کولو نو الله پاک دیو بخي اجامت ډیر نارامو نو ان په څنګه لوالو چې خدای دې به په سر زنه نه مړه نو ته خو او خبره به خپل نه شو ورته کولې یو ما نه پته ده زنه نه وا په ډیر وخت دا ورخه دا ورخه دی ولګیدا مور کې وو بیا پسنګلو باندې کومه تا ګرین نو وینا نه خدای دې را وخت اوره وګړه دی ونه ګیره ولا خپل اور کړو په مخ نه و پخې دی و نو دا ار لکه اوس مثلا دا یو ډېر روانو کته چې هغه زم لکړي ولاش پروتو نو دا غریب چې دا هډیر ارمانی او نو دا د ځان سره ورته کوي په خپل مو به خو واسه چې موږ ګول نو مالا به مو راکړي نو دا د دې نه پاره غم کې لګو دې او سړی او خدای وي مړ شو نو دا خزو لا پس د مرګ چې په ځوانه کې مړي دی لګ سر سنا کوي دا ځنه نه ټوټي مونډي ولا درې کې نو دې اخیری دې دل نه جراو او دې وکړل یو دا کافر بچه دمړش وینو رنگ دې په لګو نو زمون په دې د نوبې علاقې کې دا بیٹنی او دغه په تاسو کوی نه بیٹنی او ګندپوری او دا ډیر ځات خدای پاک سره ډیر تری دي چې نه فضل کړل او کوټ او دا را دا و چې دا د خپل خو په دل دی او په دې دا کوم هغه باندې غلاو غلاو وانه نو دا را و په دې نه ګر چې بیا ګرځې دوه نو بیا په پوله کې نه ته یو خدای کې څه وېما نو بیا مې کافر کې کله دا د هما شمانه مې ته